அவிலக்கன மாமா அவேத பாதாம பூரே பதி பதி கு பாந்தி சுதிக்கி ட்ரக்குனே டவுன்லோட் கடிதி அன ஆகா கு பதகி கன ஸ்டரிஷே விபை மாமேச்சி தவுகி முகி தாதா வா பக்கார் த خورதி ட்ரக்குன பசோக தகையோ கிராஷன் கோப் மாமா மாரியா க பாதாமுன பராதி கல இன்ஷால்லா கோரா சிரா ரவான் தி திரி ட்ரக்க தி خورதி வே மல்லா தி நூர மபதரங்க வயில தி தமா க திர்கி கோரே யோ கிரச்சவா கிரச்சவா ஜோ ஷல்லா தி خيرுகி وینو سم والے دو باخ پاخ لنٹر ن دی را گردی دلی نو تیر سمجال لے چرا گردی کی منا بیاس لا گٹا پاگا شدی ہوتا سر میں لکار دے ترا زکنا گمور لدی پراٹی دل پخی کی ما ہر دے سکار دے ماما گورا ورتا سکار دے دے وا سارا خبر سو خبر وا سارا کو راش راش لورشا مری گز ناستے ما سری سترگی ورشا کراشن کو ماما دا دا دمر مینت رات کو لازم گنی پلم مل نا نا سری سترگی گردا دا چا خور دے چل دے بالکل استاد دا خاندان کم خاندان دے کراشن کو ماما زمون دا خاندان ل چ خبر شی کنا نو تارو جے ویلا ورشی تارو جے ویلا ناس نو ورزم کباب روانی خری بیا بلار خبر ور ته نور له خدای غلو شیطان شند غوونه خو ته نه ډکړي تا خلا دې سماله کا کراشن کو ماما با ما ته سوي ساسي پد نه وتا کولو اغه د چمنی کا کا لور نه وا اکونډا ها تا تا پری ها با زنګ بچې سدي اره ماما دې د خلې نه خلاص دې غلي دې نه تا تا پری کنا اغه غریب وسوې چاته داسي او کسرات وګوره چې د کار سړې نو د کار سړې دلته چرته دې زمين تا ته د کار سړې نه کاری نه خدای ستاسو ماته نه وېریشا تو خدا کاری مے کتے بیکاری نہ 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 تا دوا پکار دا ما کی سین دی اوری دلی دا کی سو دا لاس ہستا کول لنجا خراب ازا تو ایم چی بیزا ہے مولا خو تب یم نہ غوی کدا لور رات چا پکور کلا کنا دا سی سو زوان رات نو زوان اس کم زنه پیدا کو نہ نو گور دا ثواب کار بازو کم کنا ولے بچے او درے گت کاشن کو ماما دی دا پارا زوان ماما پرے دا منیا گا تخیر تا خودم رنا دا نور بچر دا پلا با گور او رگا چپ شا مکا و خبری نو از بس ستادا دی خورزی پا موبایل کی آواز لار شی نو زمان عزت تینو الو سلام علیکم وعلیکم السلام رورا ز سره د کلاشنکوب ماما تا تار کله هم زمون کور ته په سیګنل کې ستړی مچ وعلیکم السلام څنګه چلې خی پورې سو کو دا کم زنه رورا سوات نه خبرې کوم منګوري نه دا سوات نه منګور خان څنګه خی خیر دې ته خی سی رورا دا سوات نه سو کو کلاشنکوب څه وای دا سوات نه نوم را تو خیا اسلام الدین خان څنګه کلاشن کو ماما راغلی خو تش تور راغلی تش تور راغلی یاره ته خو سم نه دیره وړي دا ولی اسلام الدین دا په نامون کرا باندې خوري دا یو کنه چې وې تش تور راغلی لا تا اشاره ورکا را کو نه را روان دي خو یو تا ته چرګان نه په کار مجه د چر را وړاوي نه نه دا کی نه دی بس صرف خالی بریټ کونډه دي نور بل ماما خجی یار روب بے منی زبردست روب دے خوب د سپینا بیا د لوړی نه پداو دے چرا شن کو پرا سرنی نو خود نو اس پہ بے زبان شه درا باندې دنیا کوا خو ما نو بختوری دارنګ ولی تور شه درا بختوری ته ولی تور شه ته چا پس تور شه وی زړی دغه د نو باندې نو را دے دین دے ته مردار دا په ما باندې کارونه کوي نه نه زما تعالی ویم غړیګا ولی دا خزه په کور کې کارونه نه کوي یاره ما ما چې د خورزان نه وکړو خلی کینا لا سونه باندې نیغ نیغ نه کې خبر یو کا بیا سره خبر کوما خجی خجی بی عزت کوم کو دا کرمی دا کا روشن کوم ورا خبره دا اسی ده کنه زما خبره ورا مونږ چې سم کو کنه په دې کور کې دا زما خزه ده مونږ دوه لوخ یو مونږ که جنگی ګو نو ستاپه کې څه کار بلې کار نشدا خاندانی ما زه ستاپه یان ته پانا کو نیما اته پری دا ز روشن کوب ما نه یو تاسو کو راشن کوب ماما
او کنه نو دا تا ګوره دا نوم خو تا مالا پا شرمونو شرمالو پاپا لگو شرمی دلی دی مونگم شرمی راشن کوب خان راشن کوب ماما دیگه خبره اگه تا چی دریاب لچا غرزو لیوی اسه کیسه وا دریاب لبا دا چاپلار ماو غرده خبا می خواه دلیو خبا می خواه دا پا پول روانو منو ناسا پا دریاب تا پریواتا خو دریاب تا پریواتی آو نو خورایی چی دریاب تا پریواتا با خو نو مارا چی سو گورم چی نو گورم یو اجده ما ایرا روان دیزا ما طرف تا تو تا مخامخ ما تا مخامخ خواه مارا مام واتا بڑی راخ که لستونی میره پا بو کی آو نو ماوی تا پا چاوڑی دلی نی اوس پا سم سڑی واوڑی اوس پا سم سڑی واوڑی خانو بیا؟ مانا بس پارزو نشوی ده مئیو ده ما پارزو نشوی او در خمئی سرندیم چیڑ کرده آو نو بس مانا سبیدا تاوی مچه غرا سر چالاکی داو که خجی چه ما راوا چولو نو آقا ما خلا وازا که مئی خلا وازا که خلا وازا که نو انسان عجز شیده آو داسه عجز خو بیا داسه هر یو یو دقا خو نی خجی آو چه سر آخ کنو دی لوار تیر کم مئی تیر کری مئی ز لوار تیر کم خانو بیا ما از لکه تندی لطا سور کو ماوی راشن کو پا خا ماوی گیر شوی خو دیر بیزایا گیر شوی اوه اوه خانو بیاد سوچو چی تیر اکڑی نو مانا زبا دتا سوی ما نبا وی ما ویم پا خوده یکینو کو پا ما دروغ جنی چی اڑی اونکی قسم پا خوده ایک پی بی کو خجی نو بس سوچ که که ناستا ما ماوی داستا کسی دستا رو خوڑو دا خیر دی کسا با بیاو دا یاد ساتا کسا بی یاد ساتا سلام علیکم رو رو مئیس دقا سو کشیو تا کم زینا و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته دیر مزیدار کیسا دی تاس نس کلا خوزا خیر دی سو کهو تا کم زینا عبدالله خبری کم از دوبینا دوبینا ستره مشی پا خیرونو عبدالله خان سنگ چلی زمون کور تا پا سگنلو که ستره مشی پروگرام زمون کور سنگ دی دیر مزیدار دیر خواندونه تیر کن ملگیری اندیوارانو تا طول پا کمره که ناست چه رو مزه کنی بس اندیوارانو تا سلامونو ایو کلاشن کوب ماما را غلی دی یو اولی بله ور پسی درست که بله اولی زمام سلامونو آیا یارانو تا وی زمامو تا سلامونو آیا بدا کسه دا غزه پرشی و بیا بیا اوری دا تیلیپون نپس خواه و علیکم سلام و ای کورتا کو بس راوار او دنیس را کور بار که پشتو را غلی دا یارا ماما شرمو کام نو تش تور راتلی نو کم از کم چه تا گوتای که بده اسی اخبارونا چولو چه دنیا خولی دلی نو دا دری ٹراکا بده پلار کار رزی خوتا کار را روان دی دا دری ٹراکا مال کنا مون کار دری ٹراکا را روان دی خود اگر ٹرکونو دیم خود اگر کور ران که چه دا کم زر را روان دی وی چر تا بلا را که گیر و تا پنچر شوی ٹرکون را روان دی خوران دی خجی او کنه نه ته کې به غیرت راځي او راز کې دی چې ما چې په وګه باندې تیار مې خاله لکړی او مونږ کرے راوړي چې خوري او هم دا غا پکې هم دا ته جوړا دا او او نور بس الله مو باد لرا زمون کور کې خو بلکه مطلب اور او کنه لکه جګړه به وي اوس د خیر سره د دوزمار راغلی او دا چې کار شي دوزمار راغلی او دې ته وړي صفات دې کوي ها زما سلامونه و تاوایو قربان شم لنه بس سید ارو ټول مرګی زمې دوا سلامونه خیر ټول مې سلامونه وعليكم السلام وعلي خلو چې تا مې تیر کړو نو بیا نه مې ما چرته تیر کو مې ویم ساراخ کنو دې راخ کم ختم مې کې لکه ما نو بس ما لکه ناس تم سوچ مې کول مړ کړه د مې لا کېتا زو کله خلې تر ځا کله لا کېتا ما لکه سوچ کول مې غیر خوې راشن کو پا خوراش اوس کاروبار شروع کا کاروبار شروع او نو ما وی جون خود اوس د مہی په خېټا کې ده تو با نو ما وی راش کاروبار نو بس سوچ می کولو چې ما صدا سے نفور کاروبار چې ما وی شروع کم دلتا هله خودی اول خو می سوچ لاړو ما وی چی دا کباب و کاله او لگو پا مایی کی؟ آو خو ما وی سارو دیر گران دی نو مرا بسه
دا پیکاوړو کاڼې مې ولا ګول مې ولی ولی آرام کې نه سینه لار دې را روان دي ها دا کباب دا پیکاوړو کاڼې مې ولا مړه چې ګور الله پا خدا زه کچا چا لور کړی دا چا چا پلاس کې اوس تا پلاسو کې خو ډېر خو غواله مړه خو چې پیکاوړې خلکو کا ته کا نه ورو الله ورې دا صبر زاد دا پیکاوړو رالو زواورا بیا وو کو کې سا سلام علیکم سو کیلو پکار دی پیکاوړې رورا وعلیکم السلام رحمان گل خبر کوم د وزیرستان نه رحمان گل د وزیرستان نه ستړی مې جو ډوزه خو بجړې ورې دی جگڑے مکو ادھر ٹیلی ویژن آواز کم کئی نو یو بل سر گپو لگو خبر ہے سر گپو لگوں گا بس ٹول بھی اوری خا وا کنا سرنگ مقصد کلاشن کو مامورو غلا دا پمو پمو دوالو واس بار دا بس ولی ہے بس چلے کی پکوڑے ہماری جان سارا وڑے وائی وڑے کا صبر کڑے کوئی وہ سو لگا لو ہاں او کنا اور را گرم نہ دے مخ کے گورو چ دا بخوری سو کا او کنا تے اس نے پکوڑے سو جی او کنا اس دا اریاں چ دا مے او کدا سنٹورس مارکیٹو خجی ہلو جی جی بیا ٹرکونا روان رسے دا مونگ خو انتظار کیو ٹرکونا را روان دی خو پلا رکے اوران دی لاسے ہوئے دا ٹرکونا بارا کے وہ ٹرکونا سنگ را روان دی وہ پلا رکے گیر پنچر شوے پلا رکے گیر پنچر دا نوے شگو پا ہاں ہاں مونگ بھائی خدا بایجی خودش دا بایجی لر تپوسو نکی گی اللہ دا خیر کو سکا خواون ناس تو دا بایجی تپوس گئی بلی بنا کئی رونا می دی خاقا بیا سو یوازی خونی ما بر دنیا بایجی دا تووی سام انتی دا تووی خاجی باز ورگا دا کسی که مو خلال را وستو خا تولا بازی دا خلا مادا کم با کم روز باندی ورگا کنا کسی نیما پاتی دا نو خبر